زه یو زده کوونکی یم، غواړم چې آینده کې یو ښه ځوان اوسېږم او خپل ملت او خپلې جامعې ته مې خدمت وکړم، او غواړم چې ټول ځوانان سره راټول شو او ښه نظرونه سره ولرو ترڅو خپل افغانستان جوړ کړو. بنان، زه د خپل افغانستان راتلونکي لپاره ډېر امیدوار یم، او موږ باید امیدواري هیڅکله له لاسه ورنکړو.